चुपकी से आंखों के रास्ते। السلام علیکم ګران مینوال زه فیزان ګلستان یو ځل بیا حاضر مر دوستانو زما چې کوم نن نه هغه ټاپک دیتا سوپر سٹارټینګ دا ورکو ډی چاندې کلیپ هم صحیح کړو خوشحالي دا خوشحالي دا ولی بنی خوشحالي ولی چې دین ورته دا ډانس آفر شو ډانس پروګرام کې بدا چې دین اوس پارټیسیپیټ کړي پی خبر خو پی خبر دی دلته کې بچی دین اوس نیلمګل پر راځي ډانس وکړي او حد حد کړي دی ډیر زیات حد کړي دی نیلمګل والے چی اول خدا کنفیوز ہوا دے تا چی دین آفر نو شوے اس ورطا باقاعدہ چی دین آفر ہو شو اس دے دے خوئے اگریمنٹ ہو شو نو وقت دے اخوال پوسٹو نا مولا گول چی آئے ما تا خو چی دین اس تا شو ڈانس آگا چی دین آفر شوے دے او ما ایکسپٹ ہم کرو زبا ڈانس کو ما نو دا با یواز ڈانس کئی دے سا چی دین نورم خزشتا دے دے کمپنی ورگول والا خو خیر خزه خو ټول شته ور سره خو د دې بنا چې کوم ملګری و فاطمه ګل هغه سره نشته ولی چې د دې جوړ خو ډیر ښه دی او یو بل سره د دې چې دې نو ډیر ښه تعلقات هم دي میلاویږي نو دوستانو نن سبا د دې چې دې نو خپلو کې نه لګي د هغې وجه څه ده چې دا خو چې دې نو باز نه راځي نیلمګل نیلمګل خو ورته خامخا به ورته وایي هجره آنټي راکشا او باقی ورته هر څه وایي که نه نو هغه خبرې زه دې وخت نه شم کولی ولې چې تاسو په فیملی سره ناست وي باقي تاسو په خبره باندې به پوه شوي نو نیلمګل چې دی نو دې وجه سره چې دی نو فاطمه ګل ته ردې بدې کوي نو فاطمه ګل دې نه خفه شوې ده او په هغې باندې چې دی نو د نیلمګل دا خبرې ښه نه دي لګېدلي نو بله خبره دا ده دوستانو فاطمه ګل چې دی نو دوبۍ نه خو ښه پیسې راوړې دي هغې ته دې وخت ضرورت نشته د ډانس کولو هغه او عیاشي کوي خپلا آؤټنګ کوي کله یو خوا او کله بل خوا دې وخت چې دینو پورا پاکستان ګرځي پورا پاکستان سیل کوي نو موجوده ټایم چې کوم دی نو هغه دې وخت فاطمه ګل سره دونه ټایم نشته چې هغه ډانس وکړي ولې چې ګټه ده نو خیر دوست دې میاشت کې نه نو بل میاشت کې به دا لاړ شي دوبۍ ته هلته کوي بیا به پیسې راغونډې به کړي د مسافر نه به راغونډې کړي مسافر هلته کې ناستې د دې دپاره پیسې ګټي نو چې څه ټایم هغې پیسې وګټي بیا به دوی ته کارو کړي تاسو دلته راشي دوی به بیا هلته کې ډانس وکړي نو بس دوستانو زما دا میسیج دا پیغام ومایله خپل دوستانو سره شیر کړم که ویډیو مانا سره غلطي شوې نو زه بخره غواړم ان شاء الله دوستانو ډېر ژر تاسو سره به یوې نوې ویډیو کې به ملاقات کیږي دا خپل ځان ډېر ډېر خیال ساتئ د ویلا پامان والسلام.